وای پتا د جنو محفل تو ده پتا د جنو محفل تو ده پلیونی ارده حجری آباد دینم د خنرغاګ یوټیوب چینل درنو کتونکو او درنو مینوالو سلامونه او مینا او درنخت نیومنه په دې هیله امید چې تاسو ټول درنو کتونکو برا تروغ جوړ خوشاله سوکاله صحتمند دا او بریالي اوسئ د ځنګ وروسته بیا هم موږ حدیث ویو ترڅو د خنرغاګ یوټیوب چینل د پاره موږ یو بل ملما لزان سره ولرو خوشبخته په دې یو چې هڅه مو کړې ده په هڅه کې برلاسه شوي یو د چا په لټه کې چې وو هماغه خنرمند مو د لوی پاکیا څخه راوباله خوسته او دغه هنرمند ته مو تکلیف ورکړی دی زحمت مو ورکړی دی د بیا هم کور آباد اوسیږي سرپرازه دی وي چې نن زموږ بلنه منلې ده او خوست ته یې تکلیف راوړی دی دغه ځوان هنرمند څوک دی دا به تاسو ته موږ در وپېژنو دغه ځوان هنرمند مې تر څنګ ناست دی ښاغلی سید ګل وفا صاحب وفا صاحب تاسو ډېر زیات هرکلی وایو او مننه دې کوو چې سره له ډېرو مشکلاتو مصیبتونو چې حاضر شوئ او زموږ خپرونې ته مو لا خپله وربخله او لا هم زموږ سره په پروګرام کې یاستئ मनना फिरदोस साहब ज्वंदे उसे बस पावलिन कदम के दाहनर रग यूट्यूब चैनल टोलो दिदुन को और दिदुन को था दलखों की सालों मने कोमा बस पक्ष में चिमुंग तम दावत रखलो मुंगल तरागलो न बस मुंची सज दरी देर ज्यादा मनना वफा से बिया हम खुश भी नहीं उचे प्रोग्राम के लजाना सरल रूप دا چې زموږ خبرې اترې بروانی وي دا چې پروګرام فایل دی له خبرو تیریږم ارزم مرسمن که تاسو څه له ځانه سره لرئ تر څو زموږ درنو لیدونکو ته لومړنی د چا کلام وړاندې کوئ له هغې وروسته بیا هم زموږ خبرې او هڅه کوو تر څو یو څو پوښتنې له تاسو وکړو نو فایل په څه کوي د چا سندره ډلۍ کوي خوښه مو نه ده چې فایل له کلیوالې سندرې وکړو فردوس صاحب ډېر زیات خوند به وکړي نو دا چې کلیوال سندرې به واورو کلیوالي رنګونه دي درنو لیدونکو دا چې پروګرام فایل دی لومړنی سندره به د ښاغلي سید ګل وفا څخه واورو چې کلیوالي رنګ لري له هغې وروسته به نورې سندرې هم زموږ پروګرام کې وي خوب راغلی سخ دی جانانا زه درنه ځم نو اذان کوي نو
کی ساکرا جانانا و پیغلو بگارت کی ساکرا جانانا خوب را غل سخت جانانا میرزا خانستا پسر دوارا گلی زخت هم ډیر زیاته مننه له غلی سید اګل وفاسا وفاسا کو چې زموږ لمرنه فایل په یو خپل کې لوري سندره باندې وکړ دا چې وفاس صاحب زموږ خبري وړاندې مې یادونه وکړه چې خبرې تری روانې وي دا چې فایل نه غواړم چې په تودو کې سړه راوصل شي پر لپسې یو بل غزل ما ورو خو دې وکړي چې د سړي احساس ونه کړي نو څنګه دې خوښه ده ان شاء الله مشکل به وي فخر دې کړی دا چې غزل وایې ته ټول لیدونکو ته دا چې یو مخکې هم ویلو زموږ ګران ملګری میرزا خان منګل په سعودي کې مسافر دی دا چې کلیوالي سندرې ډېرې ښکلې جوړوي نو ماته هم خوند راکوي که نه واورو یې پرله پسې دغه دویم کلیوالي غزل هم واورو درنو لیدونکو راځئ چې دغه دویم کلیوالي غزل هم واورو خو یوه یادونه کوو چې درنو لیدونکو زموږ د هنر غږ یوټیوب چینل سبسکرایب تاسو له یادونه باسئ نو هڅه وکړئ ترڅو زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ ترڅو له دې وروسته زموږ نورې ویډیوې تاسو ته ورسیږي نو راځئ دغه دوهم غزل هم واورو بیا هم زموږ خپرونه دوام لري اے بیا ندر ګورم مرا ګورا مات بويستا و یار دې نکا و منورا مات بويستا پتلو راتلو زیاتیږي کله راځه کله به زه درځم مینه بیا هم له ښاغلي سید اګل وفاس څخه نړۍ مننه کوو ورسره تر څنګ یې حریف چې په تبلو کې پوره پوره همکاري ورسره وکړه دی هم کور آباد اوسیږي او له شاته چې کوم نفر مې ناست دي له دوی هم مننه کوو چې زموږ دغه پروګرام ته لا ښکلا ورکړه دوستانو دا چې یوه یادونه کول غواړم هغه په دې چې زموږ د یوټیوب چینل نوی ده نه غواړم چې له وفا صاحب څخه ډېرې پوښتنې وکړم ځکه زموږ د خبرو وخت ډېر باید موږ سندرو ته ورکړو نو دا چې یوه یادونه کوو چې زموږ یوټیوب چینل اوس نوی جوړ شوی دی تازه دی تاسو هم کولی شئ چې موږ ته نیک نظرونه او وړاندیزونه موږ ته ډېر څه راکولی شي نو دا چې وفا صاحب که ستاسو خوښه وي وروستۍ به ټپې واورو
نو غواړو چې زموږ پروګرام دی نور هم دغسې وګرځېږي، ځکه هڅه کوو چې زموږ ویډیو پروګرام باید لسو یا پنځلسو دقیقو زیات ونه وړي. دا چې وروستی پړاو دی، له تاسو هم مننه کوو. وروستی به ټپې واورو، له ټپو وروسته چې کوم سروکی تاسو درنو لیدونکو ته وړاندې کوئ هغه ستاسو خوښه ده. نو په همدې ځای موږ ته اجازه راکوي درنو لیدونکو، دا وه نننۍ خپرونه چې موږ د لوی پکتیا له ځوان هنرمند سید ابوال وفا سره را جوړه کړه. تر بلې وي داسې خپرونه چې ستاسو په چپړ کې حاضرېږو. موږ ته اجازه راکوي، هر چیرې چې یاستئ روغ جوړ خوشحاله سوکاله بریلي اوسېږي. او د هنر غږ یوټیوب چینل دا شرنگ پو ہوا کڑیو بنگڑو پو ہوا کڑیو سمکی تچنو گورو پیالو پو ہوا کڑیو